دا د سوروا پنوم یو میله ده چې هر کال د ژمي په پای کې د بلغاریا په پرنیک خار کې کیږي. د مرکزی خار صوفیا څخه یوازې د 40 کیلومتره په فاصله پرته دغه سیمې ته هر کال د نورو کلیوالو سیمو او خارونو خلک په میله کې د برخې اخستو لپاره ورځي. په بالکان هیوادونو کې دا د خپل ډول تر ټولو لویه میله ده. په دغه درې ورځنۍ میله کې تر 100,000 څخه ډیر ماسک اغوستي نڅاګران د پرنیک په سړکونو نڅاوې کوي. په میله کې له یوې کلیوالي سیمې تر 40 پورې کسانو برخه اخستې. دا اتم کال دی چې په دې میله کې ګډون کوي. موږ باور لرو چې دا یو لوی دود دی او موږ غواړو چې دا دود خپلو ماشومانو ته ورسو. د دوی نڅا په علامتی توګه د بدو روحونو د شړلو او د ژمي د ختمېدو مانسلو لپاره وي. روان کال په میله کې د بلغاریې په ګډون د یونان، رومینیا، سربیا، اټلی، سلووینیا، البانیا، شمالي مقدونیه، مونټینګرو او پرتګال هیوادونو څخه ډلو برخه اخیستې ده. د میله تنظیمونکي ویاړي چې په فیسټیول کې د بلغاریې او اروپایي دودونو یوه نظاره وړاندې کیږي. د مسکونو اغوستو د لوبو نړیواله میله په تیره دغه دیرشمه هغوی په اروپا کې په خپل ډول تر ټولو لوی فیسټیول دی. دا د 2008 کال راهیسې هر کال په پرنیک کې کیږي چې لومړی میله په 1968 کال کې شوې وه. هغه وخت د 850 ګډون کوونکو په پرتله اوس دیرشمه میله کې دا شمېر 100,000 ته رسېدلی دی. د میلې سندرغاړي کوکیری یا ممرز بلل کیږي په سړکونو خپلې ځانګړې نڅاوې کوي یا د خلکو په کورونو تیریږي چې بدروحونه او شړی او د سپرلي پیلو نمانځي. دوی باور لري چې په دا کولو سره د فصلونو د ښه پیداوار، روغتیا او زرغونتیا هیلې پیدا کیږي. د دوی جامې د پسونو له څرمنې څخه جوړې وي او غټې ګنټیانې په غاړه وي. دوی د ګډو او غواګانو یا ډارونکو حیوانانو مخونو ماسکونه اغوندي. په 2015 کې د ملګرو ملتونو د تعلیم، ساینس او کلتور ادارې یونیسکو د سوروا دود د یو کلتوري میراث په توګه پیژندلې.